السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په ډېر کوچني عمل سره تاسو د یو حج قبول سوي او د یو عمرې قبول سوي ثواب حاصلېدلی سي. آیا تاسو د دغه عمل څخه باخبر یاست که نه؟ دا عمل ډېر کوچنی دی او د دې لپاره همت کول پکار دی. ډېر اسانه هم دی، لیکن ډېر ملګري دوستان په هغه وخت کې د غفلت په خوب باندې ویده سي او د دغه غټ ثواب څخه دوی محرومه کیږي. کول یې ډېر ضروري دی هر انسان لپاره. عادت کول خو یې فبها و نعمت. هغه انسانان چې هغوی سهار لمونځ په جمع باندې کوي او هغې نه وروسته دوی کیني تر اشراقه پورې د الله پاک ذکر او تلاوت کوي، بیا وروسته د هغه نه د اشراق په وخت کې دوی جګیږي او 2 رکعته لمونځ د الله پاک په حضور کې کوي. تاسو پوهېږئ د دې ثواب څومره دی؟ د دې ثواب د یو حج و عمرې دی. د ټولو هغه ملګرو دوستانو څخه زما هیله دا ده چې تر ننه پورې دا عمل نه دی کړی. تاسې یو عمل، کوچنی عمل او دومره غټ ثواب چې حاصلېږي پې، د دې څخه بېغوري او یا په غفلت کې مه پاتې کېږئ. حتما دې ته دغه عمل خپل روټین وګرځوئ او دا عمل همیشه ادا کړئ.